الرحمن الرحیم فصل این همه که گفته شد بحث نہیں بود چو خواهی که اسم فاعل بنا کنی. اسم فاعل گرفته می شود از فعل مضارع معروف، پس علامت مضارع را حذف کن، بعد از آن فا کلمه را فتح ده و میان فا و عین الف فاعل در آر و عین کلمه را کسره ده و لام کلمه را تنوین زیاده کن تا اسم فاعل گردد. بحث اسم فاعل: فاعل، فاعلان، فاعلون، فاعلة، فاعلتان، فاعلات. پرون په سبق کې څو مرګرو تپوس کړی دی په دې گردان کې د یو دوه صيغو غلطي دی. تاسو وګورئ، بحث نهی غائب معروب بانون ثقیله دا خو د غائب او متکلم صيغې دي. نهی غائب دی: لا يفعلن، لا يفعلان، لا يفعلن، لا تفعلن، لا تفعل، لا تفعلا، لا تفعلان، لا يفعلنان، لا افعلن، لا نفعلن. دا گردان صحیح دی. مجهول کی یو صیغه غلطی دی. بحث نہیں غائب مجهول بانون ثقیله داوم د غائب او د متکلم صیغې دی. لا يفعلن، لا يفعلان، لا يفعلن، لا تفعلن پزی باندې تفعلن لیکلی ده. تفعلن خو د حاضر صیغه دی، دا خو د غائب گردان دی. نو لا تفعلن پزی باندې لا تفعلن لیکلی دا صیغه غلط لیکلی شوی ده. مخکې تاسو راشئ بله غلطی: بحث نہیں غائب معروب بانون خفیفہ داوم د غائب صیغې دی. لا يفعلن، لا يفعلن، او بلې لیکلی د لا تفعلن. نو لا تفعلن خو بیا د حاضر صیغه دی، گردان د غائب دی، نو دا صیغه هم غلط دی. اصل کې دی لا يفعلن، لا يفعلن، لا تفعلن، لا افعلن، لا نفعلن. نو دا څو مرګرو په توجه اورېدلی دی، نو دې صیغې ته ورپام شوی دی. نو دا دوه صیغې چې دی په گردان کې دا غلط لیکلی شوي دي. اوس نن په گردان کې فصل این همه کې گفته شد بحث نہیں بود دا هر څه چې ویلی شو دا خو نهی و. چون خواهی که ته غواړې اسم فاعل بنا کنی، چې ته اسم فاعل جوړ کې د اسم فاعل افعال و بحث په میزان کې ختم شو. فعل ماضی، فعل مضارع، فعل نفی جہد بلم، فعل نفی تاکید بلن، فعل مستقبل بانون لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ او خفیفہ گردان، فعل امر، فعل نہی. دا گردانونه فعل وشو. اوس اسماء و بیان دی. اسماء مشتقه ورته ویلی کیږي. په اسماء مشتقه کې اولنی اسم مشتق اسم فاعل دی. اسم فاعل جوړولو طریقه واورئ. اسم فاعل بعد فعل مضارع معروف نه جوړولی شي. علامت د مضارع به حذف کی، هغې نه بعد به فا کلمې ته فتحه ورکي. فا او عین کلمې ترمنځ به الف فاعل راوړي. فا او عین کلمې په منځ کې او عین کلمې ته به کسره ورکي، او چونکې اسم دی لام کلمې ته به تنوین زیات کې، ځکه تنوین د اسم علامت دی، نو اسم فاعل به جوړ شي. یفعلون بشي فاعلون، یضربون با یا بلری کو، دواد ته به فتحه ورکو، دواد او را په منځ کې الف فاعل، عین کلمې را ته به کسره ورکو، با باندې به تنوین راوړو. یضربون بشي ضاربون، یسمعون بشي سامعون، ینصرون بشي ناصرون. علی هذا القیاس دا تاسو خپله جوړولی شي. ځکه دوی فصل این همه کې گفته شد بحث نہیں بود دا هر څه چې ویلی شو دا بحث د نه و. چون خواهی که ته غواړې کې اسم فاعل بنا کنی، چې ته اسم فاعل جوړ کې اسم فاعل گرفته می شود از فعل مضارع معروف. اسم فاعل جوړولی شي د فعل مضارع معروف نه،
پس علامت مضارع را حذف کن. علامت د مضارع به حذف کی بعد ذا فا کلمه را فتح دی دا غین بعد بفا کلمه ته فتح ورکی. و میان فا و عین الف فاعل در آر د فا او عین کلمه په منځ کې به الف د فاعل راوړي. و عین کلمه را کسره ده عین کلمه ته به کسره ورکی. ولام کلمه را تنوین زیاده کن او لام کلمه ته به تنوین زیاد کې تا اسم فاعل گردد نو اسم فاعل به وګرځي. بحث اسم فاعل فاعل فاعلان فاعلون دا د مذکر صیغې شوي. فاعل واحد مذکر، فاعلان تثنیه مذکر، فاعلون جمع مذکر، فاعلة واحد مؤنث، فاعلتان تثنیه مؤنث، فاعلات جمع مؤنث. نو دا د اسم فاعل جوړولو طریقه شوه او د اسم فاعل گردان شو. نو په توجه سره دا گردان چې دی هغه جوړولو طریقه هم واورئ او بیا په توجه سره گردان هم واورئ.